سالار صاحب ارشاد منصور صاحب وجه ستا به خفګان سوي خفګان ورپسې مال راځي که ځواني ستا او خو ارمان ورپسې مال راځي او بلې ټپې ته به دې جوړ کړم په خپله باندې ته ټپه وکړې قربان ورپسې مال راځي او منصوره دا خو ټول خلوص ته د یارانو ګني ما سره څه دي چې یاران ورپسې مال راځي منصوره دا خو ټول خلوص ته د یارانو غني ما سره سدي شي یاران ورپسې مال راځي نو ډېر زیاته مننه کوم د ټولو نه په اوله کې د ډېر محترم شاhnawaz باقر صاحب چې د خپل قیمتي غړي مونږ ته بخلي دي بیا سید سالار صاحب او زمون خو کور شریک ته مونږ خو دا نه وایو چې تاسو دلته کې مېلمانه او زمونږ ورولي ده بهرحال وخت قیمتي دی نو تاسو د قیمتي وخت او دلته د راتګ مننه کوو د اماد الله اماد صاحب هم مننه کوو چې دغه ناستې را جوړ کړو زمونږ مېلمستیا وکړله او د ستاسو هم مننه کوم چې زمونږ تر څنګ ناستې زمونږ قیمتي خلک دي بهرحال خپل ځان به هم مننه وکړم چې د دې ټایم پورې یخ یم ځکه زه خو ډېر د وختي نه وده کېږم خو غواړو چې د باقر صاحب نه کلام واورو خو دا خبره ده دانش صاحب خبره چې په دې ټایم باندې خو څوک شعرونه نه وایي خو که بهرحال موږ زورور یو نو لکه باقر لالا باندې زمونږ هغه مینه پې زورور ده لکه د شپې 10 منټه او 3 بجې دي او د نوي کال اولنۍ ورځ شروع شوې ده کم تاریخ کې دی هغه دی 1 جنوري د میاشتې اولنۍ نیټه ده 2000 کال دی د شپې 10 منټه او 3 بجې دي باقر صاحب په دغه د جیمی په دې یخ شپه کې د 2000 کال په اولنۍ ورځ باندې د شپې په 3 بجې چې دا مهال موږ په سوات سنګوټک کلي کې ناستې کوو خپل څه کلامونه را سره شریک کوي موږ ته خوند واخلو صاحب هم دا خبره کوي کوارټ کې ملګرو ته چې په 2019 کې سوات ته تلم په 2020 کې رااله 20 کې رااله یو کال مې تیر کړ 2019 کې چې خپل د شیم 2020 نو سلام سي خو هم دراسي د باقر سي نو شروع وورو موږ ته خوند واخلو بس 2019 ته یو پیغام ورکوم په 2020 کې چې وخت پتلو کې په خندا شوي ولې زما د سری جوړ گریوانو لیدو گریوان می سری کو د ډیر غمه چې مې رقیب سره جانان آی هاي زه خو د هر سناول باید دا وایم چې بیا مې مننې کړي دي د سواد د خلکو یقینا د سواد چې څومره خلک دي چې څومره زموږ ملګري دي دوی سره ما ناسته پاسته کړې ده یقینا دوی یو ادب ذوقه او میلمه پاله خلک دي چې د خپل تخلیقار د خپل آرټیسټ د خپل مصور د خپل هنرمند د خپل شاعر ډیر زیات قدر کوي او خپل وسه ډیر نازوي دا خاوره زما خپل خاوره ده په دې کې پښتانه اوسېږي او چونکې زما خپل شناخت پښتوني ما او په کوهاټ کې د ملګرو سره ستاسو د غمینه وخت په وخت شریکو او خوشاله یو چې د خپل ملګري د عادل ارمان صاحب چې کینن په ینګ راکانو کې خنوم لري لوهار صاحب ډېر ښه کمپاین چې سټیج باندې ودرې کې کینن هغه د سټیج ټور رونق دی او ډېر ښه شعر لیکي دا سالار صاحب چې د پښتو ژبې لپاره زه وایم چې ډېر اعلی کار کړی دی چا کار کړی نو په سوشل میډیا یقینا چې په ښو کسانو کې به د نوم هم راځي داسې د محترم ملګري حماد چې اماد وبخی اماد یقینا د ایډیټینګ د ایډیټینګ په حواله به وایم چې دغه کارونه ما اوس ولیده ډېر ښکلی کار کوي ډېر مهین کار کوي او دغسې ځوانان د خدای په پښتو کې ډېر کي چې دوی خپلې ژبې ته کار وکړي که ستاسو اجازت یو څو شعرونه به ووایم چې یو څو شعرونه یاد خو نشته چې خو د ډېرو شعرونه په یو شعر یې شروع کوم چې خو په دې شعر به ځان پوه کوئ چې زه څه وویل غواړم حالات صاحب د غزل نه مخکې یو شعر دی چې د پښتني جنۍ همدا بې وسي ما ووژني د پښتني جنۍ همدا بې وسي ما ووژني د پښتني جنۍ همدا بې وسي ما ووژني
چې خپل مین ته هم د خلکو مخکې رور وایي د پښتني جینۍ همدا بې وسي ما ووژني چې خپل مین ته هم د خلکو مخکې رور وایي د پښتني جینۍ همدا بې وسي ما ووژني چې خپل مین ته هم د خلکو مخکې رور وایي ایو غزل د سالار صاحب چې ډیر ښه دی د چا تصویر ته خپل سا ورکوي د چا تصویر ته خپل سا ورکوي د چا تصویر ته خپل سا ورکوي یو سړی مړی ته سزا ورکوي د چا تصویر ته خپل سا ورکوي یو سړی مړی ته سزا ورکوي یو سړی مړی ته سزا ورکوي او ارمان صاحب چې زما د ذات نه هدیره جوړه ده زما د ذات نه هدیره جوړه ده په ما کې هر یو ارمان سا ورکوي ډیر ښه دی ډیر ښه زما د ذات نه هدیره جوړه ده په ما کې هر یو ارمان سا ورکوي د دې نه غشي لیندې مه جوړوئ د دینه غشي لیندې مه جوړوئ ونو مرغ د دینه غشي لیندې مه جوړوئ ونی مرغانو ته پناه ورکوي دا شعر بیا وایي د دینه غشي لیندې مه جوړوئ ونی مرغانو ته پناه ورکوي د دینه غشي لیندې مه جوړوئ ونی مرغانو ته پناه ورکوي هغه نه مخکې دوه درې شعرونه دي چې غوري طلب شعرونه دي چې د خوشبویي د مرګ احساس راته هوا رانکو د خوشبویي د مرګ احساس راته هوا رانکو ګل د پلاسو کې شمړاوې مگر تا رانکو د خوشبویي د مرګ احساس راته هوا رانکو ګل د پلاسو کې شمړاوې مگر تا رانکو چې هیروم یې زمانې به پکې ولګېږي داسې داغ نه و چې په زړه راته دنیا رانکو چې هیروم یې زمانې به پکې ولګېږي داسې داغ نه و چې په زړه راته دنیا رانکو چې هیروم یې نو زمانې به پکې ولګېږي داسې داغ نه و چې په زړه راته دنیا رانکړو هر هغه شعر به کې واره چې د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایه دا ډېر ښه شعر دی شعر واوره د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایه خو د دریاب نه د ویستلو لاس هیچا رانکړ د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایه خو د دریاب نه د ویستلو لاس هیچا رانکړ د ډوبېدو احساس به هر چا راکولو خدایه خو د دریاب نه د ویستلو لاس هیچا رانکو وی چې نوی غزل دی سوشل میډیا باندې فرست ټایم وایم چې په دویم ځل وی چې دوی به لیدلي وي ضرور زما د ذات کربلا دوی به لیدلي وي ضرور زما د ذات کربلا د وخت یزید او شمر رد کړه د فرات کربلا او وهمي هر دقیقه د انتظار په زنجیر وهمي هر دقیقه د انتظار په زنجیر په خپل سترګو باندې ګورم د خپل سات کربلا وهمي هر دقیقه د انتظار په زنجیر په خپل سترګو مې لیدلې د خپل سات کربلا وهمي هر دقیقه د انتظار په زنجیر په خپل سترګو باندې ګورم د خپل سات کربلا او څوک په نهر وي د شوي دي او څوک په لوګه څوک په نهر وي د شوي دي او څوک له تندې شعر واوره یار څوک په نهر وي د شوي دي او څوک له تندې زه هره شپه ګورم په ښار کې په فټپات کربلا څوک په نهر وي د شوي وي او څوک په تنده زه هره شپه ګورم په ښار کې په فټپات کربلا چې ما او تا پکې د یو بل نه جدا اوسېږو چې ما او تا پکې د یو بل نه جدا اوسېږو خدای خو دې راولي په واړه کائنات کربلا چې ما او تا پکې د یو بل نه جدا اوسېږو خدای خو دې راولي په واړه کائنات کربلا او بل یو څو شعرونه چې د ژوند د تېرېدو ضرورتونه څومره ډېر دي
د ژوند د تیرېدو ضرورتونه څومره ډیر دي لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي او شعر پکې لوهار صاحب ته ډالی دی چې په ډیرو دلیلونو ورکولو شو مستړی په ډیرو دلیلونو ورکولو شو مستړی د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر چې دغه شعر بیخي ما پسې لیکلی په ډیرو دلیلونو زمانه ژوند حال دی ورکولو شو مستړی د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر دي شعر پکې ارمانه تا ته ډالی دی او شعر هم واوره چې زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا په کور کې صندوقونه څومره ډیر دي زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا په کور کې صندوقونه څومره ډیر دي او د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال په دې ښار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډیر دي او شعر دې مقطع ده چې هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره خبرې څومره کمې دي غوږونه څومره ډیر دي د شعرونو چې په ول ځل بل غزل نه وی راغلی چې په سترګو ړوند یمه په لاس کې آینه راکوي په سترګو ړوند یمه په لاس کې آینه راکوي ستا په ځای ماته سزاګانې زمانه راکوي په سترګو ړوند یمه په لاس کې آینه راکوي ستا په ځای ماته سزاګانې زمانه راکوي خدایا چې ته رانه خفه یې زه خوشحاله یمه خدایا چې ته رانه خفه یې زه خوشحاله یم ما ته خو ستا رضا کول ډېره مزه راکوي خدایا چې ته رانه خفه یې زه خوشحاله یم ما ته خو ستا رضا کول ډېره مزه راکوي خدایا چې ته رانه خفه یې زه خوشحاله یم ما ته خو ستا رضا کول ډېره مزه راکوي او په دې شعر به ځان پوهې که یار دا شعر واوره یار پښتو کې نوې جدت یہی شي شعر واورئ چې خدای چې ته رانه خفه یې زه خوشحاله یم ما ته خو ستا رضا کول ډېره مزه راکوي زه په مارغانو خفه کېږم دوی ته چا ویلي زه په مارغانو خفه کېږم دوی ته چا ویلي څوک په ډالۍ کې پنجیره او څوک لینده راکوي زه په مارغانو خفه کېږم دوی ته چا ویلي څوک په ډالۍ کې پنجیره او څوک لینده راکوي زه په مارغانو خفه کېږم سالار صاحب دوی ته چا ویلي څوک په ډالۍ کې پنجیره او څوک لینده راکوي او ما د ځان کومه تمنا او کوم خواهش پوره کوم ما د ځان کومه تمنا او کوم خواهش پوره کوم اوس هم ډېر ښه دی چې په ځان کې راته شپه راکوي ما د ځان کومه تمنا او کوم خواهش پوره کوم اوس هم ډېر ښه دی چې په ځان کې راته شپه راکوي په خپل غزل ماتوم دا شعر واوره په خپل غزل ګمان کوم د خپل پلار باکره په خپل غزل ګمان کوم د خپل پلار باکره د ژوند په ډیرو ناهیلو کې حوصله راکوي په خپل غزل ګمان کوم د خپل پلار باکره د ژوند په ډیرو ناهیلو کې حوصله راکوي همیشه د بچو په ځای اصلاح بیخي نوې سوچ دی دا شعر به انشاءالله تاسو ته غزل خوند درکړي سالار صاحب وایي چې د ژوند نه خوند اخلي غم ماشومان نه پېژني نوی خیال د ژوند نه خوند اخلي غم ماشومان نه پېژني چې بادي وي پورته کړي باران نه پېژني د ژوند نه خوند اخلي غم ماشومان نه پېژني چې بادوي پورته کړي باران نه پېژني په یو سړي مې زده کوله کلمه د مینې رښتیا رایاد شو چې هندوق وزان نه پېژني په یو سړي مې زده کوله کلمه د مینې یار رښتیا رایاد شو چې هندوق وزان نه پېژني په یو سړي مې زده کوله کلمه د مینې رښتیا رایاد شو چې هندوق وزان نه پېژني یار سالار صاحب په یو سړي مې زده کوله کلمه د مینې
رښتیا یار رایاد شو چې هندو خو اذان نه پیژنې دې دور دومره کړې خرابې حافظې د خلکو دور ارمانه دې دور دومره کړې خرابې حافظې د خلکو خلک په خپلو تصویرونو کې ځان نه پیژني دې دور دومره کړې خرابې حافظې د خلکو خلک په خپلو تصویرونو کې ځان نه پیژني ډیر ښه مینه دا هغه چا نه غواړم چې زړه نه لري مینه دا هغه چا نه غواړم چې زړه نه لري سودا په هغه چا راوړم چې دکان نه پیژني مینه دا هغه چا نه غواړم چې زړه نه لري یار سودا په هغه چا راوړم چې دکان نه پیژني مینه دا هغه چا نه غواړم چې زړه نه لري سودا په هغه چا راوړم چې دکان نه پیژني نه پیژني باقر ما برا پخلا نه کی په ټول عمر کې دا غچا نه يم خفه چې خفغان نه پیژني باقر ما برا پخلا نه کی په ټول عمر کې دا غچا نه يم خفه چې دا اوس کومه ګیله ده خفغان نه پیژني ما برا ټول عمر کې دا کومه ګیله زنجیر واده چې لټکړې و می اور و می لټکړې د تنهایی د مور په غېږ کې می سنتري وکړي د تنهایی د مور په غېږ کې می سندرې وکړي چا په ځنګل کې تنها پرې خو ما وزرې وکړي د تنهایی د مور په غېږ کې می سندرې وکړي چا په ځنګل کې تنها پرې خو ما وزرې وکړي او په شونډو پروت انکار قتل که اظهار وکړ په شونډو پروت انکار قتل که اظهار وکړ په شونډو پروت انکار قتل که اظهار وکړ د قیامت نښې دي چا زخرونه شکرې وکړي په شونډو پروت انکار قتل که اظهار وکړ د قیامت نښې دي چا زخرونه شکرې وکړي او د کلمونو نه می جوړې کړې نیزې د امن د کلمونو نه می جوړې کړې نیزې د امن د کتابونو د جلدونو نه می زغرې وکړي د کلمونو د واورې یار د کلمونو نه می جوړې کړې نیزې د امن د کتابونو د جلدونو نه می زغرې وکړي او شعر واورې چې ستا تنهایی می ځان ته ډېره خجالت کړله ما د خپل ځان سره نن ډېرې خبرې وکړي ډېر او اوس چې ازغي چرته کې ګورم ستا باډر یاد شي اوس چې ازغي چرته کې ګورم ستا باډر یاد شي ما ستا په سترګو کې د زړه په خپو سفرې وکړي او شعر به کېږي چې خلک لګیا دي دا شعر بیا وای چې اوس چې ازغي چرته کې ګورم ستا باډر یاد شي ما ستا په سترګو کې د زړه په خپو سفرې وکړي او خلک لګیا دي شاعري سرتوروي باقره خلق لګیا دي شاعري سرتوروي باقره ما ورته ځکه د لفظونو نه صادرې وکړي خلق لګیا دي شاعري سرتوروي باقره ما ورته ځکه د لفظونو نه صادرې وکړي سالار صاحب غزل دی چې لنډ بهر غزل دی چې ستا په ځان سترګې خوږې شوې ستا په ځان سترګې خوږې شوې په اوبو بلمدې شوې ستا په ځان سترګې خوږې ستا ته خپل اوبو ستا په ځان سترګې خوږې شوې په اوبو بلمدې شوې له دریاب نه وهم منډې خپلې اوښکې راپسې شوې له دریاب نه وهم منډې خپلې اوښکې راپسې شوې ستا د یاد لوګی چې راغی د زړه سترګې مې ترخې شوې ستا د یاد لوګی چې راغی د زړه سترګې مې ترخې شوې ستا د یاد لوګی چې راغی د زړه سترګې مې لمدې شوې ستا وعدې ور باندې شمارم ټولې ګوتې مې خولې شوې ستا وعدې ور باندې شمارم ټولې ګوتې مې خولې شوې چې سا نشم اغوستلی ولې دومره رانږدې شوې چې سا نشم اغوستلی ولې دومره رانږدې شوې خلک خوند در ځنې اخلي زمونږ چغې سرندې شوې خلک خوند در ځنې اخلي زمونږ
چغې سرندې شوې ستا خوبونه مې په سترګو دا د منصور صاحب په وخت دی دا غزل چې ستا دېږي ډېر نوي شعرونه ستا خوبونه مې په سترګو کې ساتلي ستا خوبونه مې په سترګو کې ساتلي دیوالونه په خپل سوري ودرېدلي ستا خوبونه مې په سترګو کې ساتلي دیوالونه په خپل سوري ودرېدلي مونږ ستوري ورته وایو ستوري نه دي یقین وکړه یار ارمانه د یاد ته به راغلی مونږ ستوري ورته وایو ستوري نه دي د اسمان په زړه تړاکې راختلي مونږ ستوري ورته وایو ستوري نه دي یار د اسمان په زړه تړاکې راختلي او د هر چا مخ ته په زیر زیر باندې ګورم د هر چا مخ ته په زیر زیر باندې ګورم د چا سترګې مې په لاره کې موندلي د هر چا مخ ته په زیر زیر باندې ګورم د چا سترګې مې په لاره کې موندلي په وعدو دې نور باور کولی نشم په وعدو دې نور باور کولی نشم کاغذونه په اوبو کې چا وینځلي په وعدو دې نور باور کولی نشم کاغذونه په اوبو کې چا وینځلي د بالښت نه غاړه تاوه کې اوده شي د بالښت نه غاړه تاوه کې اوده شي خلک دومره تنهایۍ نه یریدلي د بالښت نه غاړه تاوه کې اوده شي خلق دومره تنهایی نه یریدلی او یو غزل بل دی چې ګوتې مې د لسو نه یوله شوې دومره مې وادي د چا دا وګوره هماغه غزل رومه ته وایي چې ستا د محبت کږې وږې لارې خو ګرانې دي ستا د محبت کږې وږې لارې خو ګرانې دي اوښکې مې د سترګو نه هجرت کوي روانې دي او ستوري دی وادي دی که صحنې ور باندې شمارما ستوري دی وادي دی که صحنې ور باندې شمارما ما ته خپلې ګوتې د لاسونو اوس حیرانې دي او ته راته انکار کوي او سترګو نه دې اوښکې ځي ته راته انکار کوي او سترګو نه دې اوښکې ځي شونډې دې کافرې دي او سترګې مسلمانې دي ته راته انکار کوي او سترګو نه دې اوښکې ځي شونډې دې کافرې دي او سترګې مسلمانې دي احمد صاحب چې ته راته انکار کوي او سترګو نه دې اوښکې ځي شونډې دې کافرې دي او سترګې مسلمانې دي زویا خپل راتلونکي ژوند ته هم ډیر سنجیده اوسه زویا خپل راتلونکي ژوند ته هم ډیر سنجیده اوسه ستا د غبارې نه د پښتون وینې ارزانې دي زویا خپل راتلونکي ژوند ته هم ډیر سنجیده اوسه ستا د غبارې نه د پښتون وینې ارزانې دي دا زموږ د وینې قیمت دی دا د مې کې دنم کې هغه قیمت او څو ځلې مې اوس کله پیاله د زهر مړ نشم سالار صاحب تا ته ډالۍ څو ځلې مې اوس کله پیاله د زهر مړ نشم چاره ته باکره کړي داسې دعاګانې دي څو ځلې مې اوس کله پیاله د زهر مړ نشم چاره ته باکره کړي داسې دعاګانې دي په سین کې دانګم سین مې نه وړي د خویندو ورور مې سین مې غاړې بالکل یانو هر څه ډېر ښه دی صاحب ستا د قامت په لیدو سا ولې له زړونو خیږي خلک د غره سر ته په خپو که په لاسونو خیږي ته بلا څنګه یې چې غم دې غیسته دی دومره زما د اوښکو نه خوشبو د ګلابونو خیږي ته بلا څنګه یې چې غم دې غیسته دی دومره زما د اوښکو نه خوشبو د ګلابونو خیږي ته بلا څنګه یار چې غم دې غیسته دی دومره زما د اوښکو نه خوشبو د ګلابونو خیږي او ډېر باریک شعر دی چې خلک پرې شک کوي د غلا بې باوري عامه ده خلک پرې شک کوي د غلا بې باوري عامه خلک پرې شک ډېر باریک شعر دی خلک پرې شک کوي د غلا بې باوري عامه ده اوس چې میږي د شا د کور په دیوالونو خیږي خلک پر شک کوي د غلا بې باوري عامه ده اوس چې میږي د چا د کور په دیوالونو خیږي
او شعرونه دي چې د زړه څادر د صبر لمر ته خوروم او زما د زړه څادر د صبر لمر ته خوروم او زما د چا غمونه ترېنه رو په روز بېخمه او زما قتل مې کړی خو تر اوسه پرې څوک نه دي خبر قتل مې کړی خو تر اوسه پرې څوک نه دي خبر په خپل وجود کې به خپل ځان زه خښوم او زما قتل مې کړی خو تر اوسه پرې څوک نه دي خبر په خپل وجود کې به خپل مړی خښوم او زما د خلکو سترګې مې راوویستې خوبونو پسې زه هره شپه کوڅه کې کاړي ټکوم او زما او خدای وکړي چې تر تا پورې در ورسمه ستا په خاپونو باندې خپلې خپې کېږدم او زما د تنهایۍ په دور ځنګل کې تنها پاتې نشم باقره سیوري ته لاسونه ورکوم او زما ډیره زیاته مننه. باقر صاحب وایي چې ګلاب که هر څومره به خپلې ښکلا فخر کوي خو بې مطلبه شي خبره چې دلبر له راځي ارمانه یار چې د واده د کچ اختر کړې ده ارمان ومنه چې یار د غټ اختر له راځي. مننه. او دغه تازه شعرونه دي او دونه تازه خو بهرحال نه دي خو لکه اخرني لیکل دي که نه چې نن د خپونه لاندې شوی مې اسمانو بیا په ښار کې یو چاړه کړی اذانو نن د خپونه لاندې شوی مې اسمانو بیا په ښار کې یو چاړه کړی اذانو محبت کې ستا د خپو خاورې سره زر وي او زمونږ د سر قیمت پکې ارزانو محبت کې ستا د خپو خاورې سره زر وي او زمونږ د سر قیمت پکې ارزانو پس وخت کې زه بلها حسن پرستم پس وخت کې مې په ښکلو سم ایمانو او سر خوړلی دا زمونږ منځ کې رقیب و اخرنی شعر دی سر خوړلی دا زمونږ منځ کې رقیب و او که نه دا ستا په سرو شونډو پیزوانو او دغه یو درې نور شعرونه چې ستا د خامارو زلفو ټک پکار دی زما د زړه په غوښو چک پکار دی او که زما د دې نظام نه بغاوت ملګرو که زما منی نو ښه کلک پکار دی که زما منی نو ښه کلک پکار دی او زما ګریوان دی وشلیدلی خیر دی خو ستا صادر له حیا ډک پکار دی او دغه یو دوه نور شعرونه چې علم و قدر تر غاړې وځه توره تیاره ده راتر غاړې دا د اختر مبارکي ښکليه ښه بهانه ده راتر غاړې وځه شعرونه ووایم باقر صاحب ته کلام ډالۍ که چې څه عیاشي زما مېرمنه کوي باقر صاحب وایي څه عیاشي زما مېرمنه کوي ګنډل د ستن په ځای په غنه کوي هم هغې خلکو یې ګونه ورانه کړه څوک چې د دې وطن ساتنه کوي ما وی ته د ډالۍ وي خو په څه کې کار کوي د غاصب نظام غندنه به کوو شعر وایه هم هغې خلکو یې ګونه ورانه کړه څوک چې د دې وطن ساتنه کوي او باقر صاحب 2 ورځې پس په مخ د ځمکې نه وي څوک چې د دې نظام غندنه کوي 2 ورځې پس په مخ د ځمکې نه وي څوک چې د دې نظام غندنه کوي او که څه در کوم په ځان پرز ګڼم په یارانه کې څوک مننه کوي او باقر صاحب هغه واده شوه خو تر اوسه پورې زما د حال پټه پوښتنه کوي او بیا هم چا لږه مینه ور نه کړله ګنې ارمان مینه د زړه نه کوي او دغه 2 شعره چې یاره
چې خدای خبر د چا سره دی یاره چې خدای خبر د چا سره دی او هو را یاد شو زړه مې ستا سره دی زما د ژوند اختیار د ده سره دی د ژوند اختیار زما سره دی یو څو شعرونه صرف وایم چې د محبت خوږې سندرې ماله چرته راځي د محبت خوږې سندرې ماله چرته راځي مړه نو ستا په شان خبرې ماله چرته راځي او چې زه د زړه خط ور لخپې ته وتړم جانانا چې زه د زړه خط ور لخپې ته وتړم جانانا ستا به بلۍ ناستې کونترې ماله چرته راځي او مه کوه زړه در راله خپل ښایست ته څه لکوي مه کوه زړه در راله خپل ښایست ته ما ته څه لګورې مه کوه زړه در راله خپل ښایست ته څه لکوي مه کوه دا چل زورورې ماله چرته راځي او تا خو د ژوند ګوټ ګوټ له بیله بیله ژبه ورکړه تا خو د ژوند ګوټ ګوټ له بیله بیله ژبه ورکړه فنکاره ستا په شان سندرې ماله چرته راځي او په منځ کې پکې بار یو شعر هم د خوا رانه هېر دی او چې زه یې سر سم کړم ارمانه ثواب وګټمه چې زه یې سر سم کړم ارمانه ثواب وګټمه خو لیونۍ او سرببرې ماله چرته راځي ډېره زیاته مننه چې داسې په قسمت باندې د خوار پیدا کولم نو بیا دې ولې زه دومره هوښیار پیدا کولم چې داسې په قسمت باندې د خوار پیدا کولم نو بیا دې ولې زه دومره هوښیار پیدا کولم د ژوند په دې ډرامه کې څه کردار خو راله راکه که نازې په نوم دې اداکار پیدا کولم زما شعرونه نه دي وری ها او که نه یو شعر ویم بیا به مخکې نور ته ځو چې اثرات دې د خفګان په مخ کاره شو اثرات دې د خفګان په مخ کاره شو جوړ زما خبره ښه نه وه زه پوه شوم اثرات دې د خفګان په مخ کاره شو جوړ زما خبره ښه نه وه زه پوه شوم څو شعرونه نور چې ښکلیا په ځان باندې قابو نه لرم ښکلیا په ځان باندې قابو نه لرم نوره زموږ منځ کې یاري ښه نه ده چې د معیار خیال څوک ساتلی نه شي چې د معیار خیال څوک ساتلی نه شي نو د ادب بې ادبي ښه نه ده او زه شعر دی سالار صاحب چې زه د ناپوهه واه واه نه خوښوم زه د ناپوهه واه واه نه خوښوم خو د دې پوهه خاموشي ښه نه ده مننه ناپوهه واه واه نه خوښوم خو د دې پوهه خاموشي ښه نه ده زه د ناپوهه واه واه نه خوښوم خو د دې پوهه خاموشي ښه نه ده او پیسې په تندر وله مننه پیسې مننه بیا د شم مننه زه د ناپوهه واه واه نه خوښوم خو د دې پوهه خاموشي ښه نه ده او پیسې په تندر وله خواره بشم پیسې په تندر وله خواره بشم زمونږ ترمنځ جدایي ښه نه ده او سالار دا باقر صاحب په یاد ومنځه شعرونه یم زاړه شعرونه دي بهرحال تاسو دپاره به نه وي او که سالار ټي وي د مینوال دپاره وي د هغو دپاره به هم وي نو ما خو نه خبر لیسې پټې وجوې لکه پوه شو موږ خپل ځان پېژنو نو خبره په هغه لیول کې کوو که باقر صاحب چې راځه تاسو ته د شعرونه ډالۍ وي سوات ته راځه ډاډه تڼۍ کولاوې ساته خلک سیزا تڼۍ کولاوې ساته څرنګه تاسو ته ما په مسنجر خبره کړې وه که نه ما دا خبره ده چې راځه ډاډه تڼۍ کولاوې ساته خلک سیزا تڼۍ کولاوې ساته او سپینه سینه پر د لونګو دانې سپینه سینه پر د لونګو دانې کوي مزه تڼۍ کولاوې ساته او شعر د باقر صاحب چې زه نشه نه کوم زما دا نشه ده ما زنګوه تڼۍ کولاوې ساته او درې شعر نور وایم چې یو چې موسم داسې وي بل چې صنم داسې وي سړی به خامخا مري چې دا ستا غم داسې وي سړی به خامخا مري چې دا ستا غم داسې وي په زخم مالګې دوړی یاره مرهم داسې وي
په زخم مالګې دوړې په زخم مالګې دوړې یاره مرهم یاره مرهم داسې وي نور څه ویم او دا څو شعرونه دی باقر صاحب چې حالات خراب دي د بادار حالات خراب دي د ډالرو امداد بند شو د واګدار حالات خراب دي د بادار حالات خراب دي د ډالرو امداد بند شو د سرکار حالات خراب دي د ډالرو امداد بند شو د سرکار حالات خراب دي او باقر صاحب د ریبار بوتاړ چې وران دی نو د یار حالات خراب دي د ریبار بوتاړ چې وران دی نو د یار حالات خراب دي د نغمو مزه نشته د فنکار حالات خراب دي د نغمو مزه نشته د فنکار حالات خراب دي او سالار صاحب طبيب پرېږده خو تراشه د بیمار حالات خراب دي طبيب پرېږده خو تراشه د بیمار حالات خراب دي او زمون خړ کلی ترېښه دی ستا د ښار حالات خراب دي پېښور کې خو لړې دي دون دی که نه زمونږ خړ کلی ترېښه دی ستا د ښار حالات خراب دي او باقر صاحب چې معیشت د ملک تباه دی د روزګار حالات خراب دي معیشت د ملک تباه دی د روزګار حالات خراب دي او ستا غوښتنه پوره نه شوه ستا نظر حالات خراب دي ستا غوښتنه پوره نه شوه ستا نظر حالات خراب دي او شعر د چاته ډالۍ وي مړه لږ تپوس یې وکړه د لوهار حالات خراب چې زما د زړه ما توجه درکړه والا توجه راکوي ګم نه دی زما د زړه او د ځیګر لارې دې نه بندېږي زما د زړه او د ځیګر لارې دې نه بندېږي او د کابل او پېښور لارې دې نه بندېږي صاحبه د چا په اشارو باندې دې کار نه کوي د خدای د دین او پیغمبر لارې دې نه بندېږي او سالار صاحب دا ستا پاللی خلک ټیک ته چې ناټیکه به وي دا ستا پاللی خلک ټیک ته چې ناټیکه به وي خو په دې چال کې د منبر لارې دې نه بندېږي او شعر د چې دود به اوس دود پانی به پانی شي خو دومره وکړه دود به اوس دود پانی به پانی شي خو دومره وکړه د دې ځوانانو د لښکر لارې دې نه بندېږي او چې ته تیارې خوښوي خدای دې ستا په کور راولي چې ته تیارې خوښوي خدای دې ستا په کور راولي زمونږ په خاوره د سحر لارې دې نه بندېږي او نور دې زمونږ په لاشونو سیاست نه کوي نور دې زمونږ د اختر لارې دې نه بندېږي او دلته که هر څنګه حالات وي نو برداشت به یې کړو لوهاره لر سره د بر لارې دې نه بندېږي چې ځان ته که پوهه وې نو پوهه نه یاد ساته ځان چې ناپوهه کې نو پوهه به دې سر له راشي بالکل حقیقت دی سالار صاحب ځان ته که پوهه وې نو پوهه نه یاد ساته ځان چې ناپوهه کې نو پوهه به دې سر له راشي او که مې په قام اورونه بل دي زه خو بچ یم ترې زه به هله جهاد کوم چې زما ورله راشي که مې په قام اورونه بل دي زه خو بچ یم ترې زه به هله جهاد کوم چې زما ورله راشي او مینه کوم خو پښتو ورسره کلکه پالم مینه کوم خو پښتو ورسره کلکه پالم ریباره ماپ پې کوم خو یار دې زما درله راشي او شعر دی باقر لالا چې انصاف په تاسو شو وزیم که هغه دهشتګرد انصاف په تاسو شو وزیم که هغه دهشتګرد ټوپک په لاس باندې چې کور ته زما شر له راشي او مونږه د امن خواهش داسې کوو په خدای قسم دی مونږه د امن خواهش داسې کوو په خدای قسم دی لکه ډوډۍ چې موده پس په لاس نه هر له راشي مننه مونږه د امن خواهش داسې کوو په خدای قسم دی لکه ډوډۍ چې موده پس په لاس نه هر له راشي او سالار صاحب د دې اختر خوشحالي او په دوه سیوا به نه شي بس ته دعا کوو چې پلار مې دې اختر له راشي د دې اختر خوشحالي او په دوه سیوا به نه شي بس ته دعا کوو چې پلار مې دې اختر له راشي او سیرت ته خپل کړو د چا کار دې پکې چاله وکړو سیرت ته خپل کړو د چا کار دې پکې چاله وکړو اوس چې هر څه وشو نو زور ټول منبر له راشي ډېر څو شعرونه هم باقر صاحب چې ګیره ټارګټ پټکې ټارګټ زما هولیه ټارګټ تا صاحب د چا د لاسه نن جمعه جوړه ټارګټ تا او د دې خبرې قصوروار څوک تیراوي خای دلته کې زه ټارګټ یم هلته کې هغه ټارګټ تا او زما د شعر د جدت رنگ ته دا شعر خو تاسو ته ډالۍ وي چې زما د شعر د جدت رنگ ته اغیار نه ټینګېږي زما غزل څه چې زما هره مصره ټارګټ او دوه شعر اخره کې هم بس کوم ارمان ته بد ګوري نو بهرحال چې
چې خپل جانان د رقیب خوا کې ویني سړی که مړ نه شي ژوندی هم نه وي. څه بې اختیاره مې په زړه باندې درزا راځي څه بې اختیاره مې په زړه باندې درزا راځي چې ستا په خوله باندې جانانه نوم زما راځي او بلهامو دې نه مې دې زړه له تسلي ورکوم بلهامو دې نه مې دې زړه له تسلي ورکوم نن کرا نشي خو سبا به خامخا راځي او دا ستا ورک شوی تصویر ګورم کمره لټوم دا ستا ورک شوی تصویر ګورم کمره لټوم نری نری زړه مې خوږیږي هم جړا راځي او د چا په خوله باندې هغې داسې جواب کړی دی د چا په خوله باندې هغې داسې جواب کړی دی هغه ته ووایه چې کور دې کیني دا راځي د خیال د دایرې نه چې بهر سړی راوځي رڼا شي د تیارې نه چې بهر سړی راوځي او د وهم او ګمان اندېښنې ټولې ورپسې شي د وهم او ګمان اندېښنې ټولې ورپسې شي د کور له دروازې نه چې بهر سړی راوځي او قسم دی چې له د زندګۍ په باب له پوه شي قسم دی چې له د زندګۍ په باب له پوه شي د سختې مرحلې نه چې بهر سړی راوځي او د سترګو خوبلولو عکس یې سترګو کې ښکارېږي د سترګو خوبلولو عکس یې سترګو کې ښکارېږي د زړه د آینې نه چې بهر سړی راوځي او اما دا رښتیا وایي خلک وایي نن یې څکلي اما دا رښتیا وایي خلک وایي نن یې څکلي اما دا میکدې نه چې بهر سړی راوځي ما نه چې جدا شي وایه څه به کړم یا که د بل چا شي وایه څه به کړم او نو خودکشۍ ته به مې پام ګرځي ژونده چې بلا شي وایه څه به کړم او نو خودکشۍ ته به مې پام ګرځي ژونده چې بلا شي وایه څه به کړم او خود به وارخطا یم حیران به یم خود به وارخطا یم حیران به یم ته چې به خندا شي وایه څه به کړم او تا چې د رقیب مخکې ناشنا کړو ځان تا چې د رقیب مخکې ناشنا کړو ځان بیا که مې اشنا شي وایه څه به کړم او زه چې په کور نه یم او ګور کې یم زه چې په کور نه یم او ګور کې یم ښکولیه که بیا راشي وایه څه به کړم زه چې په کور نه یم او ګور کې یم ښکولیه که بیا راشي وایه څه به کړم او مینه کې ما د پام که وګورې مینه کې ما د پام که وګورې هسې نه رسوا شي وایه څه به کړم